السلام علیکم مینوالو، زه یم عثمان خیر. تاسو نن په دې ویډیو کې نن ښیم مینوالو. نن په دې نن سبا کې یو زیات د سینې بیماري راغلی ده. د ماشومانو ته هم لګي، غړو ته هم لګي، خو ماشومان ډېر زیات خرابوي. کوم ته چې ویل کېږي، کوم وچ ټوخی هم ویل کېږي، او د ماشومان چې کوم دي دا ډېر زیات د ټوخي د لاسه شنه شي، خراب شي. نو دغه باره کې نننۍ ویډیو ده. تاسو زه دغه علاج ښیم چې دغه علاج په نږدې دوکانونو کم میډیسن والي او کم دغه والي چې دا ستاسو د ماشوم په ټیک شي او علاج په اسانه وشي. که چاته هسپتال نږدې، خامخا هسپتال ته وړی شي. او چاته هسپتال نږدې نه وي، که نه هسپتالونه دې لرې او نږدې دوکانونه او تاسو خپل ماشوم ته کار کولی شي. زه تاسو ته ښیم چې یو انټي بایوټیک والي په دې سپیکزیم فارموله کې یو انټي بایوټیک والي، یو انټي بایوټیک خو هرې کمپنۍ خو سپیکزیم یو به انټي بایوټیک سپیکزیم والي، او ورسره به دا هرې کمپنۍ خو چې کومې ښې کمپنۍ دا زما کوم تصورات شو کومه کوم دا ښیم دا ښې کمپنۍ نه دي، خو په دې کې یو والی یو به والي، یو به سپیکزیم والي، او ورسره به دا مخه کمپنۍ ده. درې کمپنۍ نه دي، مری کې هم کار کوي، سینه کې هم کار کوي. خو ورسره به وچ ټوخي لپاره صرف دا شربت والی، دا سودوري شربت نه دی، دا سودوري شربت په والي دا وچ ټوخي کار کوي. سهار ماښام او غرمه درې ټیمه دو چمچ ورکوي دي. او ورسره به یو دا سټیراډ یو شربت دی، دا سټیراډ به والي دا به د شپې یو چمچ ورکوئ. دا سټیران په نوم راځي، سټیرون شربت دی. دا به یو چمچ چې 500 کالو بره هغوی به یو چمچ ورکوئ، چې کوم د 500 کالو نه کم وي د هغوی به نیمه چمچ ورکوئ. او ورسره به د تبې لپاره دا فیډرال شربت والي، دا فیډرال چې کله والي دا زکام کې هم کار کوي او ورسره تبه کې هم کار کوي. ماشوم ته تبه راځي که نه، لازمي د دې نه یو چمچ 2 چمچ سهار او 2 ماښام ورکوئ. دا عام شربتونه دي، دا ځان سره نوټ کړئ. او دا والي مینهوالو که دا ویډیو خوښه شوه نو مخکې شیر کړئ او پیج ورسره لایک کړئ. دا شیر کړئ چې نورو خلکو ته هم دا ویډیو ورسي. نورو ښه ویډیوګانو لپاره دا پیج ځان سره لایک کړئ. مننه، شکریه.